اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پا نوچی 2019 باندی نیاز علی ولدی گل رحیم سکنا نوے کلی ترناب تا پا کجولتی کی ریپورٹو کو چھ زو او زما بل زوی دے سجاد مونگا پا لارا کے ولالو چھ پدی که دا زوی دے نومان دیر آغے مسلح با پستول او پا دی باندی بیرا دے قتل پدی رور باندی فائرنگو کو اروری سجاد چھ کم دیا غولا کی دو مرشو لاری وجہنا دو خلو چھ دی مقتول او دی ملزم لگ وخت مخکې سه زبانی تکرار کړو پاغي باندې دله غوسه ورغلې دې کور ته تلې تماچې وروړي ضروري وشتې دي. دا ملزم د وکوې نه رستو تښتېدلی و. دا کیس د پولیس لپاره یو چیلنج و. په دې کې زما په نگرانۍ کې په ایس ایچ او عرفان خان او سی ای او پرور خان په موږ باندې مشتمل یو تفتیشي ټیم جوړ شو. موږ دې کې مختلفو زاویو باندې تفتیش وکړو او دا ملزم مو 72 گھنٹو کې دننه دننه گرفتار کړو. د د چې کم الی قتل دی پستول 30 بور چې کم باندې د خپل رور وجلی دی هغه پستول هم د دنه ریکور شوی دی. نور د د حراست حاصل شوی دی. انشاءالله مزید چیسې وي نو هغه به په فایل باندې راشي. جی زما نعمان نوم دی او پلار مې نیاز علی دی او امیر مې رور دی که نه. او نو تاریخ و چې دا حادثه مو کړی و بس غلطی شوی او پیشوي نوم کور کې جنگ جګړې وې. بس د دې وجه بس ډېر مجبور شوم ځکه د دې شیز ته لاس واچوم. دا جګړه جی بس سو پرې پیسو مې سو موکل نه کله به داسې د خواښې پرې کور به مې وکړی لکه خواښې کړې به دي زما خوراکي شیز برابر وړو هغې به ترنګ وکړو چې شیز برابر نه یې راوړی که نه. نو کور کې به دې به راغی او کور کې به جنگ جګړې چالو کړې او په خویندې به هم سر مات کړو، په پلار به هم سر مات کړو، ورور باندې به هم غزار وکړو، په ترور په زوی هم سر مات کړی و. یره جیبه دغه حادثه وایو.